زمانوم حاجی امان گل سلارزه او ستاسو د الحق ټي وي ز ډیر شکریا د کوم ز نن تاسو ته یو خصوصي میسج در کوم چې د اگست 1947 کې پاکستان آزاد شوی او د ازادۍ ز ټولو پاکستانیانو ته او ورسیس پاکستانیان چې څومره دي ټولو ته د 14 اگست مبارک پیش کوم او د 14 اگست منګه دا مقصد په جنو چې زمنګ د ملک په 14 اگست باندې څنګه آزاد شوی دی څه مقصد لپاره آزاد شوی دی پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله محمد رسول الله نو د دې دا مقصد چې دا ملک منګ آزادو د دې آزادۍ دا مقصد چې د ملک به یو اسلامي فلاحي شری دغه به یو اسلامي نظامي او دا ملک په د غربت بیروزګاری او په دې کې به امن او امانی په دې کې به چې کوم نه موږ خوشاله بن جونتی رو د دې مقصد لپاره موږ د ملک آزاد کړی دی چونکی دغه ازادي موږ ته اوس پورې نه ده ملاو شوی نو نن موږ راځي چې نن په دې 14 اگست باندې موږ دا یو وعده وکړو چې دا ملک به موږ یو اسلامي فلاحي او آزاد مملکت به جوړو.